غیش ده جران زم پزڑا لگی تت د دردونو پت سا لگی پر زارا شاچ میں سخن کے لنجو تا کنیورم دے اشنا تور غرو سرو تا فین داس انسان چ داس شخصیت چ تے ډیر دی فیورٹ خوشا وی ډیر زیته خوشا وی یار ډیر نه ډیر زیوت چ پخپل جانان او پخپل وطن چ کین سړم نه ګروندا ا دیندا کاست ټول حال کې پیژنی عمران خان عمران خان او دی باندې پساته باندې دا سړای چې ویجه تو دی باندې پساته باندې خدای شته چې انور میزبان به مترشتینا میډیا والا زکه چې د خبره چ کی می دی و د ټیلنٹ چکیم دا زوی چې کده د ټیلنٹ صدا په مونې د زیوت تا دل و نه حاجت پر شو پلا رزی پکانو ولی زیارتنا ولی زیارتنا موجوده خواهش وشا انور میزبان خدا ټکای کړه و چار مونږ د موجوده خواهش ته صدا غره دا موجوده خواهش مې دا غره چې زو د افنان کرک سره میلاو شو و یې غنه بعد سیو سی ټیک ټاکر سره جوړه کړه ټیک ټاکر سره ای و دې مو ټیک ټاک ایډی مختلف ورته ان شاء الله تعالی دا خدا در سره پرامیس کوو چې ان شاء الله چې افنان سره و دې ضرور میلاو و ان شاء الله تعالی شکریا ای ویډیو په ذریعہ هاویر درې می لیکن اخترامات قدر من محسن احساس یا موجود یا بنو سے ٹینچائی بدو سے آصف میں مندلا دائی چونکہ تستا پاتا سچا آصف پر سوشل میڈیا بندے وہ مندہ ڈیر وائرل وہ نو میز پشتنا میں نکی جدا سوا جا واجدا باہر حال تدارا وائرس ہوئے اداس کی سر آصف السلام علیکم وعلیکم السلام آصف بھائی مش کو دوال دس ہوئی چتو شکریہ ادا کی جتا میز مندہ کرے باہر حال پہ چوک پر سوشل میڈیا کر لے دا بندے میں خبر کا چے پر سوشل میڈیا ڈیر جھوٹ مشاہیر ہوئے ڈیر جھوٹ پہ وائرل ہوئے س خبر ہوا س کی سوا جا باہر حال ایشی نہ تدارا چکش بولے یار خود خود انور میزبان ډیره شکریا ادا کوم ډیره ډیره مننه ادا کوم د کیندو کې نن ویلوړې د دې کې انټرویو نو غوښتي وا او د خبره تر کړي و چې ته چې کیم په میډیا شریره د 10 ورځې وی چې په میډیا په تور شریره هغه خبره خدای پاک نن ورسته چې پارک تلور شار سړای می پیړه نه کلی کلی په کلی په کلی ورګه می پیړه نه یغه نن باز جان مر میزبان و دې وزیر الله ډیره شکریا ادا کوم چې په خپل غریبات شه وزیر الله غوښتل 150000 روپۍ او ایوانی کاری اوس هغه کیم ټیلنټ دی چې بهر حالت دي شي تر سره دی یو ټیلنټ خو په انسان شه چې دا یو دي شي پورې کنا ټیلنټ کیم ټیلنټ دی ا د څه وچا ویډیو مې کله کوله لښ کې ځسه د غربت خبره شه و یغه نه بعد څه و څه غزل په شه سوي زولي او مشتا چیرې دا څه یو یې چې بهر حالت دین کې تمیز راشای و شي کنا او می څه پرې پر یو غزل ډلې کې چې प्रे देख दुम आवाज़े पडगरा यारा वलेरा न लाड़े दुमरा जरा यारा वलेरा न लाड़े दुमरा जरा यारा प्रे देख दुम आवाज़े पडगरा यारा वलेरा न लाड़े दुमरा जरा यारा वलेरा न लाड़े दुमरा जरा यारा पटरा नौवत चलवल सरा पटरा नौवत चलवल सरा पटरा नौवत चलवल सरा पटरा नौवत चलवल सरा लग दे छे पहालू मखबरा यारा वलेरा न लाड़े दुमरा जरा यारा वलेरा न लाड़े दुमरा जरा यारा آغا کر بغے اس کے پکاخ کری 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 نشتا آغا خواندہ مزدی گرا یارا ولیرا نہ لاڑے دمرا ذرا یارا ولیرا نہ لاڑے دمرا ذرا یارا لاڑل قطر پ میرو رخشولے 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 گر زما محسن پڑ پر ہرا یارا ولیرا نہ لاڑے دمرا ذرا یارا ولیرا نہ لاڑے دمرا ذرا یارا آصف بھائی ماشاءاللہ ډیر زبردست اوس دې خدای پاک دې پوره اوس دې کړل تو په ویډیو شو چونکه مو دې وردو غار و دلی وی چیرته دا کدین کې ته یو دې وردو ول شای هو یا کنا یہ جسم ہے تو کیا یہ روح کا لباس ہے یہ درد ہے تو کیا
ये इश्क की तलाश है फना किया मुझे ये चाहने की आस ने तरा तरा शिकस्त ही हुआ रजा है क्या तेरी दिलो जहां तबाह किया सजा भी क्या तेरी वफा को बेवफा किया हुआ रा जिंदगी से यूं मुझे जुदा किया कहा कहा पिरो में ढूंढता आसिफ भाई डेरा मानना डेर जबरदस्त था उस वाकई दा खबर अर्थ वका चे बार हाल तू था अनवर मेजबान भाई पा वीडियो से युद्ध टकाई कड़ा हुआ चे पसल दे सर मुंदा अगर मुन मुतलिक में खबर का पारमुन से वश वाला पीराश गाना से पीरा का सब वशुल पीर हार्मोन मुंदे यार हार्मोन हुदा से उचे हार्मोन हार्मोन सर खौरश वाह वो एक दे पर यो शेर विन चे सम जिंदगी में शुरू कड़े वा बस मैं तो खबर और नकड़ा او زمونگ پا کور کی چی زما دا واده ذکر روشی زمونگ پا چم کی پی یوی جنه پریان راشی او خب پا ایگ ما چی نرا ترسیگی خود آزره ندی کسم دی کمانیه اخا اخا علا دی مال شا اصف بایی دست میبیلم چی مار حال میز دزره دی واقعی خبره دی چی خوش موده کزره دی تو دی ستورای متعلقه او دا کی محنات دا کی ما خوری با دی کتاب دا بونده دا خپل خور اخراجات پی رکاوی ها بس دم را کرد افشوال مزارا پشت کیجی ها انشالله ورکولو لاللہ پکتا اگن الوائی لوا دا کاتین که تا دا سی میسیج ورکا بارحال دے دیکھ پل غا دے ہو جائے اس ایک میسیج ورکا چی دا کاتین که دا سنا منا تب آخری میسیج سنی که نا کاتین که دے پر از دا میسیج ورکا ہوں چی من میر لکا مشاپا انوار میزبان پا سوشل میڈیا میں ویلی چی دیر حال میں تانگائی وسکای وسکای کنا جی لکا ٹاون شے یو ٹل دا خدا اشتا پیغ و ٹل شے مونا چکلا دا پلش سامان دروک شو مکمل سامان دیر نیو چا بے مو خدا اشتا اخکاس تا براغل نوم نو پردام کنا کاس تا براغل دل میں چی کمرا جرتا چیک کدو ہے چی نا کمرا ہمیش پلکاوین چیک آئی و دا یو کاس نا چاپل روک می دے چاپلی بساری کمرا ہوتا چیک کرلا چا مونا غاٹ پر ڈبائی لکا سیورے دے مو مزیرانو گرلا میرے پورے اکثر دے میر مزیرا دیرا ایزو کا جے پارک شدیر نا کا چاروی خالک می پر رانی دا غاسی مو غزل مزل چیو تاوی بی دا غاسا روکائی سیگ من زیوت اسو کامی گنا موجودہ خواہش خوشا یا نور مزبان خدا ٹکائی کڑا ہے وہ چار مون دستا موجودہ خواہش تے صدا یا غردا خوشا موجودہ خواہش می دا غدا چیز دا فنان کرک سر ملاو شو وہ ایک نہ بعد سیو سی ٹک ٹاکر سر جڑے کن ٹک ٹاکر سر اے وہ دے مو ٹک ٹاک ایڈی مختلف رہی انشاءاللہ تعالی دا خدا در سر پرامس کو چ انشاءاللہ چ فنان سر دے ضرور ملاو وہ انشاءاللہ تعالی دا شکریہ اے ویڈیو پر یا ہور دریمی او سو دا کتن کے ڈیر ڈیر غدا تو غدا خوشا بیا وز دے خوشا سوتا پی وتا وک کنا یار صحیح دو दलवने हाजत पुरशो पलार जी पकान वली ज्यारतुना वली ज्यारतुना मुंकर मराज शर्मे गम औ पट खबरे गम चिम ताला दर कविना ताला दर कविना जबद चरस सिर घटना स्काम जानानु ए मीना ता सरा कौमा औ जाना नास्ता द कोर पखवा के औ जाना नास्ता द कोर पखवा के जाना नास्ता द कोर पखवा के खाल में उदा शौक पल जान हला लौमा اخپل زان حلال اوما او نخد دیر را سر دی او نخد سکڑم چتا نوینم مینا نوینم مینا ننخو می دیر یاد گیارا او خدای دینا سپ مخا راولا مینا راولا مینا دا یو شیر دی محسین بھائی دی پورا ڈالی وی او خاص کر دی مندیو دی پورا زیوت کوشش کئی ہے زکا جی چاہیے دیرہ مزدور دا امید چلا دمرا غریبم چھ گنڈولو لئے ستن نوا بالا مدے زما کمیس پوری لمن نوا غریبی دا سی چھ آزغے ہم پا آزغے و باسم غریبی دا سی چھ آزغے ہم پا آزغے و باسم قسمت می دا سی چھ پٹول کلی کی غنا نوا غریبی دا سی چھ آزغے ہم پا آزغے و باسم قسمت می دا سی چھ پٹول کلی کی غنا نوا سبالا گران دی دا پردی جیب نا پیسے و باسل سبالا گران دی دا پردی جیب نا پیسے و باسل نن ملی دو یو مزدور لاس کی سرمن نوا دا خپل احساس دا سیور لاندے می دماؤ کرلا دا خپل احساس دا سیور لاندے می دماؤ کرلا
دا خار کوسه ټوله پخې چرتاونه نوا درتاونه نوا درمانه تل می کاده ته واپس راغلمه درمانه تل می کاده ته واپس راغلمه په دې خبره چې د مور را تبخنه نوا دا یو شعر د محسن بای دی پورا ډلې وی دا یو شای چې مکه مخ شویل او د انور میزبان په سوشل میډیا اے بالکل ریش د هجران زم پزړه لګي تت د دردونو پت سالگی تت د دردونو پت سالگی غش د هجران زم پزړه لګي تت د دردونو پت سالگی تت د دردونو پت سالگی او خند چش پد هجر ما تشی او خند چش پا دہی جرما تشی او خند چش پا دہی جرما تشی او خند چش پا دہی جرما تشی او خند جانا ناستا پیسا لگی تت د دردونو پتسا لگی تت د دردونو پتسا لگی پر زارا شاچ میں سیکھن کے لنجوتا پر زارا شاچ میں سیکھن کے لنجوتا کنیورم دے اشنا تور غرو سروتا کنیورم دے اشنا تور غرو سروتا نن خو می ډیر ډیر یاد گے یارا نور برداشت برداشت نشی لمانا چرتا خورا شانن میں کی گی شنڈو سروتا چیر خورا شانن میں کی گی شنڈو سروتا کنی ورم دے اشنا تور غرو سروتا کنی ورم دے اشنا تور غرو سروتا فن داس انسان چې دا شخصیت چې ته ډیر دی فیورټ خوشاوی ډیر زیته خوشاوی یاره ډیر نه ډیر زیات چې په خپل جانان او په خپل وطن چې کین سره نه ګروندا دا ان دا کاست ټول حال کې پیژنې عمران خان عمران خان او دې باندې په ستا باندې دا سړای چې ویجه ته دې باندې په ستا باندې خدای شته چې انور میزبان به مترشتینا میډیا والا ځکه چې د خبره چې کی مې دی و ادھر ٹیلنٹ چکیم دا زمین چکا دے ادھر ٹیلنٹ سدا پا مونے دو زیوتا آہو آدھر خبر ہے تو دیرا مننا کدر منے اصیف خبر مور بدلے دیرا ٹیلنٹ مو بدا باقای دا پورا الکا سے بو حبیب اللہ جہاد سروزی کا مانے والا اللہ کا دوس ہوتا ہے چونکہ دا یو پالش پا غاسر مدد جا خپل رزائی سسٹم بارو بارا بھی وہ ٹیلنٹ کاستا ہے دا میر بد قسمہ دی دی جو میش پا داس ملک شدے رائی جی دی میش دے ٹیلنٹ سپا دانا لگی جی کنا وہ کم از کم میز مطلب چې موجوده حکومت ته هم مطلب چې دا بیل کې چې د اسیف غوند ټیلنټډ خال چې دی دا چیرته موقع هم ملاو شي کم از کم دښ ډیر ټیلنټ آیا چې کم از کم د خپل ټیلنټ د ځای نشي بهر آلو نو ډیر مننه ډیر شکریا.